هیڅ وخت په کور کې زنانو ته سپکې سپورې مه وایئ، هغوی ته کنځل مه کوئ، هغوی مه رټئ او په هغوی باندې بې ځایه غوسه مه کوئ، ځکه چې دا ته په لوی لاس په خپل کور کې تاوتریخوالي ته زمینه برابروي. ستا په کور کې به د دې سره لوی مشکلات رامنځته شي، ژور خفګانونه به رامنځته شي چې بیا به د خپل ژوند په اوږدو کې له دې خفګانونو ځورېږي او بیا به د دې حل په ډېره مشکله سره کیږي. کوشش وکئ چې په کور کې له ترحم څخه کار واخلئ. کوشش وکئ چې په کور کې له شفقت څخه کار واخلئ. له خپلو میرمنو او د کور له زنانو سره د کور په کارونو کې مرسته وکړئ. له هغوی سره له ترحم او شفقت څخه کار واخلئ. دا به ستاسې په کور کې خوشحالي رامنځته کړي. بیا به ستاسې په کور کې خفګانونه نه وي. که تاسې په خپلو میرمنو باندې غوسې کوئ، بې ځایه پټکې کوئ او بې ځایه په هغوی باندې هغوی رټئ او هغوی ته سپکې سپورې وایئ، دا په یاد ولرئ چې دا کومه بهادري نه ده او دا د نرتوب کومه نښه هم نه ده، بلکې دا یو بېعقلتوب دی او دا اصلا د لیونتوب علامې دي چې تاسې په خپل کور کې په خپلو میرمنو باندې غوسې کوئ، پټکې کوئ او هغوی بې ځایه رټئ. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي، وایي ورځ نبي علیه الصلاة والسلام راغی کور ته، وایي ما ته یې وویل چې عایشې څه دي پخ کړي؟ وایي ما ورته ویل چې یا د الله رسوله هېڅ مې هم نه دي پخ کړي، هېڅ هم نه وه. وایي نبي علیه الصلاة والسلام مسکی شو، په مسکۍ یې ما ته وویلې چې زما هم نن نفلي روژه ده، دې ته ترحم وایي، دې ته شفقت وایي. راځئ چې موږ او تاسې هم په خپل کورونو کې له میرمنو سره شفقت وکړو، په هغوی باندې ترحم وکړو. راځئ چې لږ د شفقت سینې پراخه کړو. که هغه مو خور وي، که هغه مو مور وي، که هغه مو خپله میرمن وي، له ټولو سره له ترحم او له شفقت څخه کار واخلو. له هغوی سره خندا وکړو، په هغوی باندې بې ځایه پټکې، بې ځایه غوسې او هغوی باید ونه رټو. هغوی باندې موږ او تاسې هغوی ته باید سپکې سپورې ونه وایو. دا به زموږ او ستاسې د کامیابۍ لوی راز وي. یو دا ده چې په کور کې به مو خوشحالي رامنځته شي او بله دا ده چې الله رب العزت به له موږ او تاسې نه ډېر زیات خوشحاله او راضي واوسي.